صاحب یو دوه درې شعره به وړاندې کړمه زما استاد محترم هم دی وایي لکه ستوری د مغرب په لور پناه شو خاکسار صاحب لکه ستوری د مغرب په لور پناه شو د پښتو د بخت د افق نه ابدال لاړ او د مغولو د بړیسو ګشت پرې راغی د مغولو د بړیسو ګشت پرې راغی او د خټکو ځمکې چغه کړه خوشحال لاړ د مغولو د بړیسو ګشت پرې راغی د مغولو د بړیسو ګشت پرې راغی د خټکو ځمکې چغه کړه خوشحال لاړ او درګي درګي د ډمبارې په سر پرېوت درګي درګي د ډمبارې په سر پرېوت د بهرام د لاسه ډېر په زړه ملال لاړ د هغې نه بعد یو کلام دی جي زوړ دی خو دلته خو زما پهلا ځل دی نو وایي دا هم زموږ اتلانو دی لږ توجه غواړم وایي پروردګاره درنه هغسې ځوانان غواړم پروردګاره درنه هغسې ځوانان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم چې کر د ګلو وکړي په ګلورینه خوره صدر صاحب چې کر د ګلو وکړي په ګلورینه خوره سپرلي سپرلي راولي په دې حسینه خوره او داسې مالی د پښتونخوا په ګلستان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم وایي چې کر د ګلو وکړي په ګلورینه خوره سپرلي سپرلي راولي په دې حسینه خوره او داسې مالی د پښتونخوا په ګلستان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم او چې د مغولو سره په خیبر وجنګېده چې د مغولو سره په خیبر وجنګېده او رنګ د ده د لاسه د یرې ولړزېد او یو ننګیالی داسې خوشحال مرد میدان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم وایي د عمر ډېره برخه د جیل کې تېره کړله خاکسار صاحب د عمر ډېره برخه د جیل کې تېره کړله دا نظریه د بابا ولې موږ هېره کړله د عمر ډېره برخه د جیل کې تېره کړله دا نظریه د بابا ولې موږ هېره کړله د باچا خان غوندې سپېڅلي مشران غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم نن مخکې دغه نن د ټکر شهیدان زموږ نه هېرېږي نن د ټکر شهیدان زموږ نه هېرېږي هم د بابړې په غم د هر چا زړه جړېږي او چې دې کې مړه درنه هغسې غازیان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم بل دغه دی وایي چې هغه سالار د ظلمو چې باچا خان یادېږي صدر صاحب هغه سالار د ظلمو چې باچا خان یادېږي چې په لقب د پښتو فخر افغان یادېږي او داسې اتل ځان له په لر او بر افغان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم هغه سالار د ظلمو چې باچا خان یادېږي چې په لقب د پښتو فخر افغان یادېږي او داسې اتل ځان له په لر او بر افغان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم ای پښتنو راویښ شئ د دې ملت دپاره ای پښتنو راویښ شئ د دې ملت دپاره راځئ چې یو موټی شو د خپل عزت دپاره او ای پښتنو درنه سرتیري اتلان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم او زه قرباني ورکوم د سر د خپل وطن لا زه قرباني ورکوم د سر د خپل وطن لا بیا به راځي بلبلان زموږ سمسور چمن لا او ای نور اسلام ازان پښتو باندې قربان غواړم یو خوشحال خان غواړم بل باچا خان غواړم